سلاکر وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل د لیندۍ په څلورمه د کلو پراختیا رئیس په مشرۍ د دغه ولۍ د 22 ولسوالیو پرمختیایي شوراګانو رئیسانو سره د ناستې پر مهال لارښوونه وکړه چې د یادو شوراګانو غړي دي د حکومت او ولسونو ترمنځ د اړیکو په لا پیاوړتیا کې مرسته وکړي. دغه ناسته چې د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې جوړه شوې وه د کلو پراختیا او بیا رغونې رئیس انجینر صفت الله شرف مل وویل په دغه ولایت کې د ولسوالیو پرمختیایي شوراګانو سربیره 1380 سیمه ییزې شوراګانې لري. هغه زیاته کړه د ولسوالیو پرمختیایي شوراګانو په همکارۍ د دغه ولایت په 19 ولسوالیو کې د کلو پراختیا او بیا رغونې ادارې ګڼ شمېر پروژې تر کار لاندې دي. هغه غوښتنه وکړه چې د دغه شوراګانو رئیسانو او غړو څخه دې د ولایت مقام په ټولو مهمو چارو کې مشورې او همکاري واخیستل شي. د بیسودو، درینور، لالپوري، ګوشتي، خوګیانو، پچیراګا، مومندري او یو شمېر نور ولسوالیو د پرمختیایي شوراګانو رئیسانو د خپلو ولسوالیو اړوند ستونزې شریکې کړې. د بیسودو د پرمختیایي شورا رئیس ملک نعمت حلیمی او یو شمیر نورو په 50 سالنه وړیا ورکړل شوی وی بورې د غنمو تخم او دوه بورې د سپینې سرې په ورکړه نیوکه وکړه. دوی زیاته کړه یاده مرسته دوی ته په رسمي ډول په 50 سالنه وړیا ډول ورکړل شوی، په داسې حال کې چې نیم قیمت د بازار د پوره قیمت څخه هم لوړ تمامیږي. د پرمختیایي شوراګانو غړو په اړوند ولسوالیو کې د سړکونو، سربندونو، امنیتي وضعیت، فساد پر ضد د مبارزې او ګڼ شمېر نور برخو کې سلاکر وزیر او ننګرهار ولی څخه د مرستې او همکارۍ غوښتنه وکړه. سلاکر وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل د پرمختیایي شوراګانو له غړو څخه مننه وکړه چې د دغه ولایت په 19 ولسوالیو کې د کلو پراختیا او بیرغونې ادارې اړوند پروژو چارې جاري ساتلې دي. نوموړي یادو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د حکومت ولسونو ترمنځ د اړیکو پر لا پیاوړتیا کار وکړي. هغه همدارز غوښتنه وکړه چې په اوسنی وضعیت کې د لږو امکاناتو څخه په خپلو سیمو کې په شفاف او ښه معیار سره د پروژو په تطبیق کې همکاري وکړي. ننګرهار ولی د پرمختیایي شوراګانو غړو ته په چارو کې د همکارۍ ترڅنګ غوښتنه وکړه چې امنیت په تامین کې له حکومت سره مرسته وکړي.